السلام علیکم، ویلکم ٹو زما کلی کوٹلی کلان. په دې ټیم باندې موږ اوس روان یو نوې ته، او هغه ته لوړو په بیا ته لوړو رولو پوه شوې شابي یو څه کورونه هم مو کړلو، او بس روژه ده ډېرې ګرمې ونیولو که نه د بس اوس په دې اکره کې مې روان یو نوې ته روان یو نوې په اوبو په ولمبو بیا د منځه وخت ته بیا منځه ته سو. او دا ویډیو چې څوک هم ګوري، که مشیران دي کشیران دي امزولي د کلي د بل ځای د کوم ځای هم دي، ټولو ته موږ طرف نه ډېر ډېر دوا سلام. بیا د دوا نه بعد چې کوم دی نو لکه دا اوس چې کوم دی نه خلک توتانو کې ګاډي ودرولي دي ښه زبردست. دومره سخته ګرمي ده که نه چې خلک خو خلک کنې لکه د میر د تو نه پناه غواړي چې دا ګونګی مال چې کېږي که نه دا ځان ته چې کوم دی نو هغه ګوري سویره ګوري چې کنې یاره د میر نه زه پناه شم. بس الله دې رحم وکړي، یو تیری ولګ یو سټیشنه پورې په بیو پورې کار مو نن د خیر سره چې کوم دی نو درې سوه روژه ده که نه درې سوه روژه ده درویشتمه، او دلته کې دوینې د خلکو ځانونو ته ځایونه ونیولو خلکو ځان ته میلې دپاره چې کوم دی ځان ته شټولونه دپاره ځایونه ګیر کړو چونې مونې داینې د کاړو باندې هغه کړي دي ځان ته ځایونه ګیر کړو د میلې دپاره. او بس سلامونه ټولو ملګرو ته چې څوک مو یادوې. او بله جی زما جی بله دا خبره ده شبیره ما ته ولګوه چې د خلکو ته زه ویم دې کې داسې ډېرو کسانو ته پاته نشته دی ډېرو ته شته دی لکه زه محله ټټرخیل یم ناصر زوی یم ایما زوی شوی دی او تاسې ټولو ته ما طرف نه اطلاع ده او وایي که چا ته پاته نشته دی خدای دې مرشه که چا ته پاته نشته دی نیک عمل او صالح دی تاسې ټولو ته دا اطلاع ده او حقیقه به انشاءالله کوو د اختر نه پس. و از وی با آقا پیدایش با خوشه که لیمبان را خستی ما تایی چه تو دا لیمبو بخورم او دا لیمبو یا دا بری خواب زکی و رست تا چه بیا بی خرو زبردست تروش تروش شربت با بکی وایو و دا شبیر لارو پوشی می بود توی زان سرا و دیر دیر گرمی و پوشی پا دی پاویاگی و شاو اللہ کپاز سرا موشت سمتالا جدا نشوالا بس داله کوئی جی کنی را ګرمي ډېره ده او لږ نوې پله ګوړه ته وکړه نو هلته کې به لږ چې کوم دی نو فریش وبلومو پکې سویرې ته خبره کوله چې ګونګی مولو هم پناه غوړي دي میر نه نو دغه دی سیر ته پرتې دي دا دی الله پاک مخلوق دی وګورا نور اسلام مده او هغه د ټول هغه نازي هغه لون بي بوشه مرچکه دي او هلته کې باغ نو وړ ډېر رښتې بوډا دي پکې نه ناته دي جوړ شوتي نه مو بشر ګړه ده کوم نو نو چې تلل نو نو هغه په ځای دی وګورو دی ګوري کې ټولې کړي له کوم دی ولې ته نه تاسو خپل دی هغه شو با پکې ما دلایږي ګوره نه را دې کې سي را را بس گوڑه یخت ما ادوا گیلی نمو بی با بی بزا السلام علیکم ترا سنگی چاله تاز بو بوڑه یه کنه ویدیو لایم نگیانا خیر دی تا خانه که او سمده سرا خانه که سنگی گل بوسی گل جانده بوسی خانه که دقیقه نوی ترا داد دیروشیمو دیمون بباسته ارونو اسلام علیکم داد نیزارا و میتویره طول بو بینه خیر اصلا لاره طول لاره ارشد سوک دی بگی ها سوک دی ها ولم بیدو ها زاله که تا وال ارشد ولم بدا بندی کو کستا څشه لاب لګیاله کنه وګوره الک په کیلوم بي کنه ریا ورته خپل دې پلی لوګه او شي نو په کې دې چې دا پرې دې دا ویډیو کې راول لوګه چې دا سره ولا چې دا خلکو ته وشي مړه دا مو ډیر چلو دې تیزی په کې ولا غواړه را پرې دا نو وی وبې دې زبردست دی وړه مزه کوي او به دا کون په کیلوم بي دا وګوره پوه شي روحي دې پاره وړه زبردست وبې دې اوره
نو که چاو تا زدکی جی با زانون را رسوه پوش بی تیکت یا خلی آنو نو بیا مازیگار تا بیا را کزیجو ها اوز بله جزد یا خطا او گوره ما کومنتونو تا چا کومنتونو کلی یو خو میر دم تیز ده چا سکرین سیدی دلم نشی و بارال که ادرا اوز بی معلوماتو کچی چا کومنتون ها صغیر ریمان سلام علیکم طولو منگرد و علیکم السلام یوسف علی شاہ خٹکا فضل عدیس علی زمان دا آزم افریدی ویس خان محمد حسین ابتخار خان اختیار رشید خوشنود علی محمد وسیع مرشد طارق شمی مختر عبدال خان علا که فضلون دا دے بگی وای گورا پت لوڑے کنا خیر شد دا ددا دے بیگامی تا میسی جونا کری دی جواب دینے دا رکڑے نمرا ٹیٹو بدی نوی او شیر نواب دا دیتا او رحیم دیتا ٹھولو تا دوا سلام نیزباد رو خپل پیج ایڈیز زما کلی کوڑ دی